پینځه ما برخه روغتیا ستاسو احساساتي روغتیا یا رواني روغتیا ستاسو د فزیکی روغتیا په سیر مهمه ده او دواړه سره تړاو لري لکه څنګه چې تاسو د بدن په یو ځای کې ستونزې احساسوي او تیبي مرستي تارتیا لري همدغه سې ک تاسو لرواني روغتیا او اندېښنو سره مخ یاست د مرستي غوښتنه وکړي رواني روغتیا په دې معنی ده چې د ژوند کولو پر مهال تاسو څنګه احساس کوئ فکر کوي او څنګه چلن کوي دا په دې پوره هم اړه لري چې تاسو څنګه فشار قهر او خفقان اداره کوي هر څوک کې دشی د رواني روغتیا ستونزې تجربه کړي دا ډول رواني ستونزې د هر جنس عمر کلچر او تعلیم او عاید کچو په خلکو اغیزه کوي په هر یو کال کې په کناډا کې ل 15 ځخه یو کس په ځنګړي ډول د دا رواني روغتیا ستونزې تجربه کوي ځيني هاغه نن غوونی چې کانادا ته نوی راغلي کسان کې دیش ور سره مخ شي او کولې شي د دوی پر رواني روغتیا اغیزه ولري د خپل کور کورنۍ او ملګرو ترڅنګ د نړۍ ناامن برخه پرې خودلو اړتیا د اوسیدنی زای موندل نوی ملګری موندل د دندې تر لاسه کول ستاسو د کورنۍ ملاتړ فنوی ټولنې کې مشتکېدل د هوا د حالات سره عادت کول او په نووي خوندزي کې د لوست پيل کول کثاسو احساسات ستا سره ځني فعالیت اغيزمن کوي نو د مرستي غښتنه وکړي د کومي ستونزې په اړه له چا سره مشوره کول د ځان سره د مرستي لومړی مرحله ده کچېری مرحل تاسو یا بل څوک چې تاسو پیژنئ او ډیر زله په لاندې مواردو کې قرار لري نو د مرستي غښتنه وکړي نا امید او غمجن د لوګي نشټوالې د نا وړ خو بونو یا تی رښو حادثاتو یادېدل بے خووا ستړیا او ستومانی نا امیدا او پغوسا اندخمن او تر فشار لاندې یوازې د نور څه خجله یاد باندې پات کېدل یا ځانته د زیان رسولو یا مرګ فکرونه درلودل دا مهمه دا چې په یاد ولرای چې په کناډا کې حتی د فشار او خفګان په حالت کې کورنۍ تواريخواله غیر قانوني ده نو تاسو څنګه کولای شي خپل ځان او نور سره مرسته وکړئ تاسو کولای شي چې د دوا یو یو شمیرې د اړیکی نیولو او انلاین لټون للارې معلومات ترلاسه کړئ ترڅو پوښی چې د رواني روغتیا کوم خدمت شتون لري تاسو کولای شي د خپلې کورنۍ ډاکټر، نرس یا ټولنيس کارمن سره د نورو مرستو په حق لا هم وغه گیږي. گی. کله چې یو څوک غمجن یا اندېښمن وي، کومې کړنې د دوی مرسته کولای شي؟ د هغو کارونو په کولو پیل وکړی چې آرامیر امستکوي او خو خیر راوړي. د مثال په توګه د نورو سره او یا نورو لپاره په خلیه کول. له نورو سره مرسته کول. د کورنۍ او ملګرو سره نګري کېدل او اړیکې نیول په بهر کې وخت تیرول سالم خوړه خوړل لومنس کول او تمرکز کول سپورت کول یا تمرین کول د هغو خلقو سره خبرې کول چې تاسو پر باور کوی د ژوند پر مثبت اړخونو باندې تمرکز کول تاسو د کلتور باندې عملي کول او د خپل ځان لپاره وخت یستل او یو صداسي تر سره کول چې تاسو تر نه خوند واخلئ لکه د کتاب لوستل یا یو شی جوړول پنوي هیات کې د ژوند پیل کول ستونزمن کېدای شي او د هغه تنظیمول وخت نيسي دا عادي خبره ده چې د تنظیم کولو پر مهال ډیرو احساساتي شی بو سره مخ شي